نن زمونږ د امازون کورس لیکچر نمبر 4 دی. په دې کې فرست اف آل مونږ ګورو چې زمونږ کوم پاینیر اکاونټ دی ویریفای شوی دی کنه. دا غي سټیټمنټ راوباسو صحیح ده. دا غي ډیټیل راوباسو کوم بانک چې مونږ لا پاینیر راکړي سټي بانک صحیح ده. به څه کو دا غي نه بعد په سمپلی به امازون اکاونټ سره صحیح ده. زه پاینیر اکاونټ پر کوم صحیح ده. بزنس سمپل دا تاسو څنګه اوپن کړئ صحیح ده. نه بعد پسو کوي دلته براشي دلته به سمپلی د ګیټ پیډ باندې کلیک کړئ صحیح ده. دی باندې چې کلیک کړئ سیوینګ اکاونټ باندې کلیک کړئ صحیح ده. دینه بعد بسو کوي دینه بعد در سبمټ ډاکومېنټس راځي صحیح ده. سبمټ ډاکومېنټ باندې کلیک کړئ A to Z ډاکومېنټس په اول سبمټ کو دا غینه بعد بسو کو دینه بعد چې کوم زموږ سټیټمنټ هغه وا ویژوال آیډنټیټي ویریفیکیشن سٹارټ کې زموږ سره صحیح ده. دا به سبمټ کو صحیح ده اول کنټینیو صحیح ده. دا بل اول ټیک کو صحیح ده. نه بعد به کنټینیو باندې کلیک کو نو اوس کیمران کې ډایرکټ صحیح ده. او دی کارت د فرنٹ چې دی هغه ورته اوس دا سکین کوم صحیح ده. مر موبایل راکړل ساده سکین دا ساده سکین نه سکین دا چې څنګه سکین کو صحیح ده په سکینر باندې. هغه نه بعد به سمپلی اوپن ګوګل وای صحیح ده. به زموږ سره ته اوپن شي صحیح ده. نو سره دا کېږي صحیح ده په ماوس ورګه دا کار کې ایکسپورټ دا هغه بیک بیرته سٹارټ کوي باندې بس یې دا ځای به ختم دا شی به تاسو نه شی مسکین کوو کنه یار بس صحیح ده. تاسو سو بس کین دا صحیح ده. مسکین کو زیل دا سٹارټ باندې کلیک کوم سیده کنټینیو وکم allow while using the app continue صحیح ده. simply scan کوم front of id دلته اوس ګور دلته به دا پروسس کنټینیو شي چې کله زه فرنٹ او بیک دواړه کنټینیو دا وکم سکین کوم صحیح تراشه دغه نصر دی پرانه دغه یو تصویر سیلفي ده عشان ځان ته بسیری ونی سیده کنټینیو باندې کلیک کړئ نه چې پیسټ ته څنګه وي اپشن برابر فین اکشن لګ بیک اکشن لګ رالند ځان ته رالند کیمرا رالند اکشن شین کې دا بس ټیک دوس بس وشو صحیح دلته دا دی نه thank you for submitting your detail we will review within 3 business days صحیح ده. back to verification center صحیح ده. دی باندې پوس کلیک اوس به دوباره بل کوم سبمټ کولی او سبمټ کوټ اوس دا منګه ویژوال آیډنټیټي ویریفیکیشن چې کوم دی هغه سبمټ کو سیده پروف اف ایډریس وس کو سبمټ کو سیده پروف اف ایډریس کې نه دی بینک سټیټمنټ اپلوډ کولی سیده دی کې دلته موږ به څه شي کلیک کوو دلته موږ ته وی which document are you submitting service or utility bill صحیح ده bank credit card statement or account confirmation letter صحیح ده. دې باندې موږ کلیک کوو صحیح ده. موږ سره بانک اکاونټ وي کنده باقي څه چې دا نشته موږ سره دلته به سمپلی سو کو زما فایل دلته اپلوډ کوم صحیح ده. نه سره چرته فایل ډاونلوډ پرسنل صحیح فایل چې شي دا زموږ سره بانک سټیټمنټ صحیح ده. موږ دلته زموږ سره مای فایل کې دلته سٹور دي سیده اپلوډ کوو د آیډنټیټي ویریفیکیشن لپاره صحیح ده. دلته به وسو کو دلته به وسو نصر دا چرته ډاونلوډ فولډر کې لیکل دلته راشه ډاونلوډ فولډر کې صحیح دی کې پرسنل دا ریګنو دا ورته اپلوډ کو صحیح ده اوپن
स्टेटमेंट PDF صحیح ده اپلوډ صحیح ده دا هم سبمیټ کو ټیک ده څه شي دا ډاکومېنټس ګورز ما خبره ستا چې کوم بینک اکاونټ دی صحیح شوه په هغې باندې به ته څه وکړي هغې ته به روپۍ ولېږي راولېږي صحیح ده ته به پرې ډفرنټ اکټیویټیز بینک سټیټمنټ اصل کې دې ته وایي چې یاره تا ورته کله روپۍ رالېږلي کله دې واپس تللي څومره دې تللي څومره نه چې لکه چا روپۍ ولېږي راولېږي ستا بالته یو هسټري کریټ شي بیا به ته لاړ شي ته به ورته وایي چې ما له هارډ فارم کې سټیټمنټ راکړه بینک کې صحیح ده هغې به تا له سټیټمنټ دغه کې پای به مهر بینک لوګو به دستخط به وي صحیح ده د ایپ کې چې جنریټ کړي هغه نه ایکسپټ کوي صحیح ده هغه راته دغه به ورته ناصر وکړي صحیح ده اوس دې نه بعد به څه وکړو موږ سټیټمنټ اپلوډ کړو که نه صحیح ده اوس به سبمیټ کړو صحیح ده دا هم سبمیټ شو اوس زموږ سره یو پروسس پاتې د هغې نه بعد ډایرکټ څه کوو سټیټمنټ جنریټ کوو ټیک ده دا زموږ سره څه شی بزنس ډیټیل کوېشنري دې باندې به کلیک کوو صحیح ده بس دلته څه آپشنل ونه ډیټیل اخلي د بزنس ډیټیل کوېشنري what do you mainly use your Payoneer account for صحیح ده to receive fund for marketplace دا ټیک دی صحیح ده تاسو بلته دا سلیکټ کړئ to receive payment from customer دا باندې څه to pay supplier نه دا نه دی صحیح ده دې باندې کلیک کړئ دلته to pay supplier باندې به هم کلیک کړئ تاسو د دې کارت راوغواړئ به سپلایر ته روپۍ لګئ صحیح ده دلته به دا هم کلیک کړئ صحیح ده دا هم سلیکټ کړئ لاندې څه وایي select the category the best describe your line of business دې باندې به کلیک کړئ صحیح ده نو دې کې به موږ سلیکټ کړو دلته کې مارکیټینګ راځي دا دی مارکیټینګ صحیح ده دا به سلیکټ کړئ د هغې نه بعد وایي select the description that mostly accurately describe what do you دې باندې به کلیک کړئ صحیح ده دلته به څه وکړئ affiliate marketing باندې به کلیک کړئ صحیح ده affiliate marketing دلته کې provide the URL to your business website or your online store اوس دلته موږ سره ایشو ده صحیح دې کې به موږ څه ورشو دې کې به سمپلی یو یوټیوب چینل لینک ور واچو صحیح دا وایي لینک سبمیټ کېږي نه دا اصل کې وایي چې یاره ستا کوم آنلاین سټور دی صحیح د هغې لینک دلته واچوه هسې پروف دپاره صحیح ده دې کې امازون هغه ورکولي خو زموږ امازون اکاونټ خو نه یې کریټ که نه صحیح ده what is your connection to the website provided صحیح ده دې کې به څه وکړو I manage my page within the website host platform. I am employee. صحیح ده دا 1 number به کلیک صحیح ده Does your business have an additional website? No. صحیح ده tell us about how your business operate. نه دې tell us about صحیح ده no باندې به کلیک کړو Tell us about how your business operate. Who are your customer and what are they paying? دې به simply click I have in the way I have in Amazon Saudi Arab shop Saudi Arab shops then about in what country does the majority of your business activity take place say the Saudi Arab da kaise see that دلته پکې د ایشیا سپیسیفیک صحیح ده دا به کلیک کړئ what is your business average total monthly volume of incoming outgoing payment مطلب دا دی چې ستا د بزنس څومره روپۍ راځي او څومره ترې واپس وځي مطلب د پاینیر اکاونټ اساس د بزنس څومره روپۍ راځي څومره ترې وځي هسې په الموسټلی دلته سلیکټ کړئ صحیح ده دلته به زه ولیکم دا چې کوم میډ والا دی دا به سلیکټ کړم صحیح ده دا وروسته چینج کېږي دا میټر هم داسې اپشنل ډیټیل صحیح ده one average how many payment do you typically receive each month هر میاشت لکه تاسو څومره پیمنټ چاته کوئ دا د پاینیر کارډ یوز کوئ یا مطلب دې ته څونه کېږي صحیح ده څونه ریسیوینګ اماونټ ورته راځي صحیح دې کې به زه 21 to 50 کوم صحیح ده اینو بعد سبمیټ کوم صحیح ده لینک پاتې دی دې کې به یو لینک پر واچو تاسو راته یو لینک وایي یوټیوب لینک خلاص نیو ټیب اوپن کوم یوټیوب زه به ریش شی وکړم خپل چینل دا لینک په واچوم صحیح ده اوس به بل څه شرط بیا به کې چینج شي صحیح ده دا اپشنل دی دا هر څه اپشنل دی صحیح ده که دا تاسو ورم نه کوئ خو دلته څه کوئ دلته وایي چې تاسو دا سبمیټ کوئ صحیح ده که هر څه په دې کې ایډ کوئ بس هغه ستاسو چایس دی اوس یوټیوب به اوپن شي صحیح ده اینو بعد به سمپلی یو لینک په کاپي کړو صحیح ده اب هلته ایډ کړو دا اوس وشي نو بس سمپلی به سټیټمنټ جنریټ کوو دا نه بعد ډایرکټ امازون اکاونټ دی صحیح اوس دا نت کار نه کوي
دې پته نه لګي دا ورکه دلته سکار کوم یوټیوب لینک په سرچ کوم دا به کاپی کوم دلته کوم صحیح ده what is the URL of YouTube صحیح ده دا به صحیح ده الته اوس خامخا لکه دغه اپشن نه دی لکه دا کمپیوټر یې منیج کوي انسان یې نه منیج کوي دا خامخا څه انپوټ غواړي بس صحیح ده دا ما سي یوټیوب لینک راوغستل ته پیسټ کوم صحیح ده کنټرول وی په دې نه بعد به سمپلی زمونږ A to Z دا ډیټیل صحیح ده او اوس په څو अब सबमिट को ठीक है सबमिट بل څه ايرور خو پکې نه ته ورزو نشته پکې ايرور پکې نشته هو سبمټ کیږي دی وایي چې نت کار نه کوي دا بس ټیک شي دا A to Z هر سمون څه کو هغه سبمټ لټ ټیک ده بس کو سمپلی د دې اکاونټ کوم ډیټیل یې ابراو بس صحیح ده ولته وی چې we are verifying your detail it takes usually 3 business day and we will email you when done we may require additional information to complete the app so we will let you know was دی ګلته بل ایشو ده دا په سن نه اپډیټ کړي دا اوس موږ ته وی چې یاره تا کوم څه لګا تاسو اوس اپلوډ لکه فرنٹ بیک آی ډی کارت صحیح شو بل موږ بینک سټیټمنټ اپلوډ کړو او دا نور ډیټیل مونږ ورکړو دا وی چې موږ به 3 بزنس ډے بعد تاسو کو ایمیل وګو چې ستا لکه مطلب داري پاینیر اکاؤنٹ ویریفای شو وز دی وایس دا وز دا موږ لته د کم بانک چې موږ لرا کلی امریکای والا صحیح ده دا غي بانک ډیټیل نه خي د زوس کوم صحیح ده ګیټ فیډ باندې وکلیک کې صحیح ده ریسیوینګ اکاؤنٹ راش صحیح ده دوس ګورو کا ډیټیل راکول خو ټیک ده کنه راکول ویو سټیټس صحیح ده د هیڅ کوم سټیټس دی هغه ویریفیکیشن کې ټیک ده نو اوس بری شی وو کو صحیح ده دا ویډیو بکلوز کو ټیک ده دا اوس د دینه بغیر دلته چې موږ لیکل ډیټیل لاکه سي افټر 3 بزنس ډے نه بعد موږ سو کو نه بعد موږ ا ډیټیل واخلو دي نه بس کو سټیټمنټ جنریټ کو صحیح ده statement دا دی reports and statement صحیح ده دی باندې بکلیک کو صحیح statement څنګه جنریټ دلته موږ سری منثلی statement صحیح دی باندې بکلیک کو دا چې کوم ویریفیکیشن پروسس دا د مخکې نه دی پاینیر اکاؤنٹ چې تکل سٹارټ کې سازي صحیح ده لکه موږ چې د پریویس ویډیو کې لکه مطلب څنګه ساس کړو په هغه ټیم کې دا ویریفیکیشن کوي خو وسی الګي چې کله لکه مطلب ستا نور کم ډیټیل هغه ویریفای شي دا غینه پات پیدا کوي صحیح ده دلته بس کو سمپلی زموږ بیلانس څه دی هغه کرنسی به ورکو صحیح ده یو اس ډی بیلانس صحیح ده منت ورکو مارچ ورکو صحیح ده نه دلته چې زمونږ کم ریسیوینګ اکاؤنٹ هغه امریکای والا دی یو اس ای والا دی یو اس ای چې کم کرنسی دا هغه یو اس ډی ده صحیح ده دلته بس دلته به ایئر نه دی ایئر به 2026 ورکو صحیح ده دلته پی ډی اف پام کې ډاونلوډ کو صحیح ده سمپلی دلته ډاونلوډ باندې کلیک کو صحیح ده دلته به اوس تاسو موږ سره ډاونلوډ شي دا ډاونلوډ زه فایل لوکیشن اوپن کوم صحیح ده فایل لوکیشن دا موږ سره رینیم کوم سره رینیم دغه پوری کوم پاینیر سټیټمنټ statement وز ګورو کنه پاینیر سټیټمنټ صحیح شو دینه بعد به دا کاپی کوم سپیسیفیک فولډر ته څنګه دلته به ډاونلوډ تر راشم صحیح ده غینه بعد پرسنل څه شو پرسنل دا دی کنټرول وی صحیح دا زموږ سره وش ټیک ده وز دینه بعد نه وس نیکسټ سټیپ نه کیږي صحیح دا غي وجه دا ده کنه چې وز زمونږ سره دا موږ دا چې کوم ریسیو ګوره د ګیټ پیډ باندې کلیک کوم صحیح ده او ریسیوینګ اکاؤنٹ باندې کلیک کوم نو دیږي چې موږ له آپشن نه کوي ویو ډیټیل یا کاپی ډیټیل یا ریډ ډیټیل صحیح هغه اوس موږ لنه راکوي وس چې کوم زمونږ سټیټس دی هغه صرف موږ ویو کولای شو چې موږ ویو کړو ته موږ ویریفیکیشن نه وانه صحیح ده زمونږ څه شو provide documents هم provide کړی دي we will verify your detail اوس دلته ډیټیل ویریفای کیږي نه بعد موږ څه کو سٹارټ get started ته دا به څه شي دا ایرور راشي ټیک ده اوس دلته موږ څه نه دا وی چې 3 بزنس ډے وای داخلي او موږ تاسو ته ایمیل وکړو صحیح ده back to receive account دا څه دی ورسته کې یا تم داسې باو بس دا څومره مطلب دا دی جلد وشي کنه لکه څه کنفیوژن پکې نه صحیح ده نو به نو اوس به دا کلوز کو صحیح ده